السلام عليكم. څنګه تاسو ښه؟ بس دا نن د ورځې ویلاګ دی، نن زارې تاسو کتی شو دغه تبو د معاملې بس دومره پوره دي دغه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بس حال څنګه چلې؟ خیر دی، ټیک ټاک. بس نن ډېر ماشاءالله ښایسته ښایسته ښکاري. نو بس دا خدا زارې د اوبو داسې دي چې دلته سړی راشي بخپله خشي ماشاءالله. نه زارې د اوبو خلکو خرا دي، خلک یې نه دي ښه، اوبه یې ښه دي. اوبه یې ښه دي که نه؟ هو دنګ دا پښتانه چې ورته راشي دي هم دلته بدل شي که نه؟ ښه، یو لږه ځان ته وګوره.